أن أعمال بني آدم وقولهم يوزن، وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. حدثنا أستاذنا الكريم الشيخ نجيب الله فاروقي قال حدثنا حسنجان المدني قال حدثنا إدريس الكامبيلوي قال حدثنا مظهر النانوتوي قال حدثنا خليل السهار الفوري قال حدثنا أحمد السهار الفوري قال حدثنا إسحاق الدهلوي قال حدثنا عبد العزيز الدهلوي قال حدثنا الإمام أحمد بن عبد الرحيم الشاولي الله قال حدثنا محمد بن إبراهيم قال حدثنا إبراهيم الكردي قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا أحمد بن عبد القدوس قال حدثنا محمد بن أحمد قال حدثنا زكريا بن محمد قال حدثنا علي بن حجر العسقلاني قال حدثنا إبراهيم التنوخي قال حدثنا أحمد الحجازي قال حدثنا حسين بن المبارك قال حدثنا عبد الأول قال حدثنا عبد الرحمن الدراوردي قال حدثنا عبد الله السرخسي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إمامنا الهمام وشيخنا العلام أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه. باب قول الله ونزع الموازين القسط ليوم القيامة. د الله رب العزت په عظیم فضل او احسان سره نن د بخاری شریف دا آخری حدیث او د بخاری شریف ختم دی. علماء کرام او بزرگان دین او زمانہ په هر لحاظ افضل او بهتر شخصیات په سټیج تشریف فرما دی. داغینا انتہائی پا معذرت سرا او دا قائد علی سنت علامہ محمد احمد لدیانوی صاحب پا حکم باندی دا آخری حدیث مختصر ترجمہ کوم چه ختم اوشی تحقیقات علماء کرام و استازان و اساتذہ کرام و پخپل وقت باندی کری او دا حدیث دوز المخکم بخاری شریف کے تیر دے مختصر دے دے کے چونکہ بیا با اساتذہ و علماء ختم تقاریر بکئی ستاس و وخم زیادت ننیسو. باب قول اللہ ونزع الموازین القسط لیوم القیام. امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ خپل کتاب اغه چې شروع کوي د بدء الوهنا او باقاعده کتاب چې شروع کوي کتاب الایمان نا او خاتمه د کتاب د په کتاب التوحید باندې کوي. اوس ابتدای ایمان نا شروع کړه ځکه ایمان د ټولو اعمالو د پاره موقوفونه لیدي. عمل الا قابل قبول دے چھے سب کے داغے نمخ کی ایمان دی او چھے ایمان نئی سمر خلق چھے فلاحی کارونا کئی لار جوڑے کویان کنستی یا نور انجیوز والا کارونا چھے کئی نو دا دے ثواب علی ملاوی گی چھے پہلا ایمانی
الله رب العزت عادل و کریم ذات ته د هغه فلاحي کارونو خلقو ته دنیا کې بدل ورکي خو د آخرت بدل دا موقوف په ایمان باندې دی. او دویم خاتمه په کتاب التوحید کړی دا ما او تا ته پیغام راکئ چې خاتمه د الله په توحید په کار ده. تاسو حدیث کې ویلي یو سړی نیک اعمال کوي د ده او د جنت په منځ کې یو گز یا یو لیش فاصله پاتې شي. صدا سے خبره د خولې نه اوزي چې دی د جنت په ځای جهنم ته لاړ شي، خاتمه خراب شي. او یو سړی ټول عمر بد اعمال کوي او په آخري عمر کې یو دسې عمل یا دسې قول دسې خبره وکړي چې د هغې د وجې نه الله رب العزت دی جنت ته ولیږي او دې ته تقدیر ویلی شي او په تقدیر باندې ایمان دی. حکیم الامت مجدد وقت علامه اشرف علی تانوی رحمت الله تعالی علیه فرمایلی دی دا کم سړی چې ټول عمر بد کړي ټول عمر یې نیکی کړی دا او آخره کې خاتمه په کفر باندې وشوه. ما ته ګورې ملګری خواسه ته ګورې دې خوا ما ته ګورې ټول تا شا ته خلک ولې خبرې کوي؟ خاموش کړه چې څوک موبایل بند کوي پر دې نه هغه اړول ته وویل چې خاموش خاتمه پتو ټول عمر سړی نیک عمل وکړي او آخره کې یو عمل داسې وکړه چې د هغې د وجې نه جهنم ته لاړ. حکیم الامت صاحب وایي ده سره الله د عدل معامله کړې او چې دا ټول عمر هغه نیک عمل کړی دی نیک عمل ده سره پهلنی سره الله د فضل معامله کړې. یو سړی ټول عمر دا لکان خاموش کړه موبایل بند کړي ته وروزان ته یو سړی ټول عمر دا ملتوسته شي حضور وسه ټول یو سړی کړه ټول عمر بد اعمال کړي او آخره کې یو عمل د سه وکړ چې د هغې د وجه نه دی جنت ته لاړ نو ده سره الله معامله د فضل وکړه. او هغه دویم چې ټول عمر ښه کړي دي آخره کې خاتمه یې بده شوه هغه سره الله معامله د عدل وکړه. د دې نه پته لګي دا عدل او فضل داسې خبره ده چې دا د طالبانو ذهن ته پرېوته دا په تقدیر باندې ایمان مضبوطه او د تقدیر ټول هغه دارومدار په دې دوه الفاظو باندې دی چې عدل او فضل. بہرحال امام بخاری خپل کتاب په توحید ختم کړی دی ما او تعالی پیغام راکئ چې خاتمه د الله په توحید په کار ده. او بیا بالکل آخری باب په دې کتاب کې اته پنځوسم باب ونزع الموازین القسط لیوم القیامه. علماء کرام وی سر کې انما الاعمال بالنیات اخره کې وزن د موازین ذکر ک او وزن د اعمال ذکر ک اشاره کوي چې د قیامت طلب ترنی کی علی چستاو زما په عمل کې اخلاصی. دغه انداز کې امام بخاری رحمت الله تعالی علیہ چې کتاب ختمی نو د کتاب په خاتمه کې په آخره کې په دې ترجمة الباب کې یو فرقه باطله ده هغې ته ویلی شي معتزله په هغې باندې رد کوي. کتاب هم آخري کتاب رد علی الجهمیه او بالکل په آخري باب کې هم په معتزله رد کوي. د دې نه وړاندې هم دوه کتابه تیر شو یو کتاب الفتنو نو په هغې کې امام بخاری په خوارجو او په روافظو باندې رد کړی دی. امام بخاری د خپل کتاب اختتام کې په دې فرق باطلو چې ردونه کوي دې طلباو له پیغام ورکوي چې تاسو بخاری ویله مولیان شوئ
اوس د مولا کار بدانی چا بکور ناستی د مولا کار بدانی چا وې ز مولا شوم اوس په دکانداری کوم یا په درس کوم او څوک بچېړم نه بس د خپل کار سره په کار ساتم دا بنئ د ملازم واردا شو چې تا بخاری ویلا اوس په فرق باطل او تعقب کې او د هغه تعقب کې هغه تا دلائل په بنیاد په هغه مقابله کې فرق او باطل سره مقابله ضرور ده طالب ته اخره کې دا پیغام ورک چې د ایمان نه توحید پورې چې تا ارسس د کړی دي د دې ایمان او د توحید دا تقاضا ده چې اوس د ایمان او د توحید منکرینو سره ته مقابله وکا او په فرق باطل او باندې رد وکا زمون خلکو کې یو خبره مشهوره ده هغه دا چې اپنے عقیدے کو چھوڑو مت دوسروں کو چھیڑو مت خپل عقیدہ پر دیما او دبل چھیڑے ما دا دا قرآن دا اصولنا دا احادیثنا او دا تمام اسلامی شریعت دا اصول و مخالف قاعدہ دا زا اکثر وے ما دودری جملے دا سیدی چھے اغا دا اسلام بنیاد پاگے ختمے گی او خلق هغه ته سوچ نه کوي یو جمله دا ده وې چې دین په محبت پیلاویږي په نفرت باندې دین نه پیلاویږي محبت کو پیلاو نفرت کو مت پیلاو دا داسې جمله دا چې دا د دین او د اسلام بنیاد ختمي ګوره کې زهر دي زوت په پوي ګونا دا درته چا ویلې دي چې محبت کو پیلاو او نفرت نه کرو پیغمبر خدا خوئی من احب للہ و ابغض للہ و آتا للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان چاکہ چدا سلور سپاتی محبتم اللہ دا پارا بغض و نفرتم اللہ دا پارا ورکڑم اللہ دا پارا منعم اللہ دا پارا فقد استکمل الایمان دا دیسر ایمان مکمل دے چه دا بغض نه کوي نفرت نه کوي دا ایمان نه دی مکمل دا داسې جمله دا چې دې سره د دنیا دې کې د جهاد انکار دې د فرق پاتلو دا خو هغه جمله دا کم چې د قادیانیت ترویج دې په دې کې دغه جمله خو د مرزا غلام احمد قادیانی تایید دې هغه او دوسرو کو چیڑو مت سمانا بلکې زد دې الفاظ و مقابله کې داسې وي چ ابتدا منګ نکو ابتدا منګ نکو چیړو نا هو چې چا چیړ اوک به پرې دونا اگر کسی نے چیړا تو پر چھوڑو مت طریقہ دادا تو پہل مکوا آغاز مکوا اگر کسی نے چیړا تو پر چھوڑو مت بیا کو دا بے غیرتی دا بزدلی دا دا علم سره خیانت تے چاغتا چیڑی ستا کابر چیڑی اصلاب چیڑی صحابہ چیڑی احمد دین چیڑی سند دین چیڑی او دور تا بیا خاموش ناستے دا دا کمزے انصاف دے دا بیا انصاف نہ دے انصاف دا دے چا ابتدا تمکو خو اگر کاغا او چیڑ لے بیا تا پریدما سنگا چی امام بخاری اخر کے دا فرق باطلو تاقب کڑے رد کڑے پا فرق باطلو تاقب بکوئی رد بکوئی قائد ہنگو شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی ظفر صاحب تا سٹیج تا دعوت تے چراش خبرہ مختصر کم استاز العلماء استاز المناظرین شیخ الحدیث زمن دیر محترم و مکرم حضرت مولانا شیخ الحدیث علامہ رحم اللہ قانی صاحب امراغے بزا دا خبرہ بیخی مختصر کم ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ اللہ رب العزت وی منگ با دا قیامت پورس باندے تلی کیگ دو دا دے دا پارا چے اعمالو طول با پی کیگی نو متزلا دا وزن دا اعمالو منکرین دی او اغیر دو خبری کئی یو خبر دا کئی چے اعمال اعراض دی اعراض نتلن کیگی دوی ما خبر دا کئی چے اللہ ستا تلی اللہ کو علیم دے خبیر دے عرص ورطا معلوم دے در تلل و ضرورت نشتا تلل اپس دی من معتزلو توایو
چه دا الله رب العزت چه وزن دا اعمالو کینو اعمال اعراض دی الله قادر دے چه اعراض ہوتا اجسام ور کی وی تلی الله قادر دے چه اعراض ہوتا اجسام ور نکی اعراض ہوتا لی دنن سبانی سینس او ٹکنالو جم ثابت کڑی دا چه اعراض تلل کی گی اصل خبر دا دا معتزلہ ار اغ خبر نمانی چه دا اقل خلافی او من اقل دا نقل تابع کڑی دے کب کسو کی منی کا نہ منی کا عقل منی کا نہ منی پیغمبر ویلی اللہ ویلی چھ اعمال تلل کی گی زمن پی ایمان دے تلل کی گی دا تاویلم نہ کو علماء اکابر کڑے من دام نہ کو چھ نہ ادا اعمال ب مجسم شیا عمل نامی ب تلل کی گی یا سڑے ب تلل کی گی نشتا دے تا ضرورت اللہ قادر دے اعمال کا اعظم دی اللہ تللی شی دویم اعتراض دا دے چھ خبیر او بصیر ذات تے نو اغا وزن دا اعمالو سا دا پارا کئی من وایو وزن دا اعمالو دے دا پارا کئی چه اتمام حجت او انصاف حجت دا انصاف قائم شی اللہ خلقو تخی چه ما تاسو سره معاملہ دا عدل کڑی دا بی انصافی میں ندا کڑی یو دویم دا دے چه دا ماو تا تخی اللہ تا معلوم دی ماو تا تخی خلقو لخی چه دا دی دا اعمالو دا پوزیشن دے ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ دا طالبان وی موازین چه دے دا موصوب دے و القسط ورت صفت دے نو موصوب او صفت کے مطابقت پکاری دلتا مطابقت نشتا موازین جمع دا و قسط چه دے دا مفرد دے بیا علماء وی چه دا قسط دا مصدر دے او مصدر کے صفت کے اغے کے دا مذکر دا پارا دا مؤنث واحد تسنے جمع دا پارا واقع کے دیشی یا زوات القسط نہ مراد تے ونزع الموازین موازین جمع دا علماء وی چہ دا موازین جمع دا میزان دا کدا موزون دا کدا جمع دا میزان شی بیا با تل ڈیری دا حج تلولو بخپل تلی دا عمر بخپلی دا جہاد بخپلی لیکن صحیح خبر دا دا چہ تل یا ودا موازین جمع دا موزون دا موزون اعمالو تولے شی اگا اعمال دیر دی تل یا ودا اللہ قادر دے پیوی تلی باندے دا کل کائنات اعمال تللے شی من دا اللہ پا قدرت کامل یقین دے نو تل یا ودا او دا جمع دا موزون دا او جلالین شریف کے علامہ جلال الدین محلی واقیم الوزن بالقسط ولا تخسر المیزان پا ولا تخسر المیزان کے دا میزان ترجمہ پا موزون کرے دا چھے اعمالو کی با کمی نشیرات لے نو دلتم دا موازین جمع دا موزون دا لیوم القیامہ و ان اعمال بنی آدم و قولهم یوزن سراحت سرے ردو کر چھے اعمال دا بنی آدمو او اقوال دا بنی آدمو دا بتل لیشی اعمال او اقوال دوار تل وقال مجاہدن القسطاسو العدل بالرومیہ امام مجاہد و قسطاس عدل توی پرومی لغت کی قسطاس کو قرآن کے راغلے دے آیا قرآن کے غیر عربی الفاظ شتا انا انزلنا قرآنا عربیا نو علماء کرامو دا توافق دو لغتینو دے توافق دو لغتینو دے توی یو لفظ دے توت پختو کم توت دے اردو کم توت دے انگلش کم توت دے نو ٹولو تا توت وی انگلش کم توت وی پختو کم وی نو دا توافق دا لغتینو دے نو دا قسطاس عربی کم دے او دا قسطاس پا رومی جبا کم دے عدل تا وی ویو قالو القسطو مصدر المقصد ویلے شوی دے چھ قسط مصدر دا مقصد تے پدی دا طالبان اعتراض کئی چھ مصدر دا مقصد خو اقصاد دے زکا باب افعال دے قسط خو ندے امام بخاری مصدر نہ یادے امام بخاری مادہ یادے مطلب دا دے قسط مصدر مقصد سمانا دا مقصد او دا قسط مادہ یا ودا یا مصدر المصدر دا قسط مصدر اقصاد دے او دا اقصاد اغینا مقصد جوڑ دے دا مطلب دے وہو العادل قسط عادل توی و اما القاسد او قرآن کے چھ قاسد راغلی فو الجائر علماء کرامو یو قسط تے یو قسط تے دا فتحی سرا جور او ظلم توی کسری سرا اغا انصاف توی او چا داوی لی دی چه نا پا دی که دا دا ازدادو نا دی پا دوارو ماناگانو سرا رازی او چا داوی لی دی چه نا دا قاسد چه دی بابی پال دی حمزه دا پار دا سلب ماخذ وغیره و بیهی قال حدثنا احمد ابن اشکاب
دا حدیث امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ درې ځای راوړی. یو ځای کتاب الدعوات کې راوړی دی د زهیر ابن حرب نه. دویم په کتاب الایمان والنذور کې راوړی دی د قتیبة ابن سعید نه. او درېم دا حدیث راوړی دی په دې آخري اختتام کې. پہلے کتاب کے چراوڑے دے کتاب الدعوات کے اد زہیر نہ, او بیا چراوڑے دے کتاب الایمان والنذور کے نو پاگے کے دا قتیبة ابن سعید نہ, او دریم نمبر کے احمد ابن اشکاب نہ. امام بخاری کمال دادے انما الاعمال بالنیات دا حدیث امام بخاری راوڑے دے. امام بخاری دا وزل بخاری کے دا وہ استاذانونا مختلف استاذانونا دا دا امام بخاری کمال دے. ما دے طالبانو تے یو حدیث او خودا یویش زل امام بخاری پا بخاری کے نقل کرے دا یویش تو استاذانونا دا دکرار نزان ساتی باوجود دا دے شیخ الحدیث مولانا زکریہ سے ہوئے چھ دویش تکراری احادیث پا کے بیام بخاری شریف کشتے. احمد ابن اشکاب اشکابم دے اشکابم دے منصرفم دے غیر منصرفم دے پدی دا طالبان کوئی گیو آسان دا. دا حدیث امام مسلم سے بم راوڑے دے اگر خسانت زیاد ذکر کئی اگر دا سالور استازانو نا نقل کرے دے. اگر کہ یو استاز محمد ابن عبداللہ دے, یو استاز دا زہیر دے, یو استاز ابو قریب دے, او یو استاز محمد ابن طریف دے. دا حدیث امام ترمیزی مراوڑے دے. امام ترمیزی چرا وڑے دے اگر دا حدیث دا یوسف ابن عیسیٰ نرا وڑے دے, او دا حدیث امام مسند احمد کے امام احمد ہم ذکر کرے اگر ڈائریک دا محمد ابن فضیل نہ ذکر کرے دے. احمد ابن اشکاب قال حدثنا محمد ابن فضیل دا محمد ابن فضیل بارک باز علماء کرام ویلی دی چہ دا متہم بالتشیع دے, او دا شیعہ دا غالی شیعہ نو لیکن دغا شیعہ دغا پا کیو دا متقدمین اصطلاح شیعہ. ابن حجر سے ہوئی اما تشیع فی قول المتقدمین تبذیل علی علی عثمان, تشیع متقدمین دیتا ویلا چھ علی سے بھی پا عثمان باندے فضیلت ورکو نو دادا اگا قبلی نہ دے. دویم علماء کرام ہوئی چه محمد ابن فضیل دے اگر نوع دغن خودے تبزیلی نا, لیکن اگر چه رفض والا شیعہ دے نو اگر نہ دے. من یو خبر اکثر کو اصول کتب بادا کتاب اللہ الباری صحیح البخاری دا بعض خلق من تاوی چه پدی کے خم باز راویان دا سی دی چاگا متہم دی لکا عبدالی ابن شریک منکر دا تقدیر دے وغیرہ. نو من ور توایو چه منگ دا دعوی کلم ندا کری چه ٹول بخاری دا کتاب چه دے دا معصوم دے, یا امام بخاری معصوم دے, یا دیتا دا معصوم طرف نا سند ملاو دے. منگ دا دعوی ندا کری, او نمو حدیثین و کرامو دا اسمت ٹیکا غستے دا, او نئی محدیثین و کرامو دا شریعت ٹیکا غستے دا. دا محدیثین و ٹیکا دا روایت تا, او روایت اگر آوری او ار راوی ذکر کئی, باقی تفتیش او تالاش بزاو تکو. ماو تا چه دا دمرا فنونو وے علم مو اوکا دے دا پارا چه دا دی راویانو تاکیب با زماو ستا کو. دا محدثینو زمداری چه کموا اگر دا دا چاگی با دا روایت تاکیب کئی, روایت با ذکر کئی, روایت ذکر کڑی, سندون ذکر کڑی دی, اگر نمخ کے بیا عمل زماو ستا کار دے. یو دا شیعگانو کتابو نا دی, من دا قرآن نا پس اس سے آئے سے تمنو, اگئی دا قرآن نا پس اصول اربع امنی. اصول اربع کے پہلا کتاب اصول کافی, دویم کتاب من لا یزر الفقی, دریم تعذیب الاکام دے, او سلورم چے دے اگا الاستبصار. دا سلور کتابو نا دا آل تشیو اگئی دے تا اصول اربع اوئی. دا آل تشیو دا شیعگانو عقیدہ دا, اگے وئی چ زمن شپگم امام امام غائب ادا سامرا پکار کے نہ نوتے دے ابرا اوزی. اگے وئی دو غیبوبت دی, یو غیبوبت صغرا دے, یو غیبوبت کبرا دے.
غیبوبت صغرا داده چه غار تا ننوت 90 سال بعد را اوت خو چه 90 سال بعد را اوت شیعگانو سر ملاقاتو که وی بیاد سنیانو غلبه زیاد شوا نوی واپس غار تا ننوت ده او دا دیار لسوا یا دول سوا کالا کیگی وی چه کالا امن راشی بیا بزمان امام غایب رازی منویو خده ده اگه امام غایب تباکی چه کلا امن راشی رازی اس دی راشی چه امن راولی بیا پیسه کهو دا من چه کم مهدی منو محمد ابن عبدالله دا امام مهدی جدا ده او دا شیعگانو امام غایب دا یو پرزی امام ده دا جدا ده دی دا غیبوبت صغرا 90 سال والا دا دی باره که وی 90 سال چه کم غیبوبت صغرا شوه ده وی اچه بیا دا غیبوبت صغرا نا را اوتا نوې محمد ابن یعقوب الکلینی کتاب لیکلی اصول کافی نوې دا کتاب ورته پیش کړ چې دا ما کتاب لیکلی دی ته دا وګوره دا څنګه دی وې هغه وکته او وې زمون معصوم امام هغه ته سند ورکړ هاذا کاف لشیعتنا دا زمون د شیعگانو د پاره کافی دی اوس د هغه کتاب تا اصول کافی تا اغه تا تایید ملاو ده د امام معصوم د دی وجنا د اغه کتاب د یو لفظ ناغه انکار نشی کوله نو پاغه کتاب کې دامشتا چې قران تحریف شوده ده اغه کتاب کې دامشتا چې عقیده بدا الله کله غلطی کی کله دروغ وای اغه کتاب کې د ختم نبوت انکار امشتا د دی وجنا منګ وایو چې کم خلق اسنا اشریش یا گاندی پاگئی لازم دی چه ده خپل معصوم امام قول بمانی اصول کافی بمانی او سوک چه اصول کافی مانی دا غد اسلام سره تعلق نشتا در اسلام نه خارج دی زکر زمان نظریه دادا چه سمر شیعگان دا دی زمانی دی دا اسنا اشری دی دولس امامان مانی دولس امامان چه سوک معصوم مانی دا ختم نبوت منکر دی دا توحین رسالت قائل دی دا توحید منکر دی دا کائنات بدترین کافر دی اغی بانده دا اعتراض زکشتا چه اغی دی کتاب تا سند دا معصوم ملاو دی او منگ دا دعوه نده کلی چه امام بخاری دی کتاب تا چاویلی دی چه هازا کافر لی اهل سنت نا او بل بیا چه دا سکل چه غلا معصوم همشی بہرحال ماوی چه محدثینو کرامو دا سند زمواری آغستی او سند محدثین کرام ذکر کئی انو مارت ابن کاقا نبی زرا نبی حریرت رضی اللہ تعالی عن امام بخاری کمال کئی پہلانے حدیث راوی چه دے حمیدی دے اخری حدیث راوی چه دے احمد ابن اشکاب دے حمیدیم دا حمدنا احمد ابن اشکابم دا حمدنا ماو تالے پیغام راکو چه گوره ابتدام پا الحمدو اختتامم پا الحمدو دا اللہ پا حمد ابتداو دا اللہ پا حمد اختتام دویم دا پہلانے استاز چه دے دا مہاجر دے حمیدی او دا استاز اخری حدیث چه چانا ذکر کرے دا انسواری دے ماو تالے پیغام راکا چه گوره دن مرکب دے دا دو قسم خلقو نا مہاجرو نا و انسوارو نا کلا با دا دن دا پارا حجرت کولی حجرت پکے چه کمو مہاجرینو حجرتو که اس پا پا ماو تا باند لازم دی چه دا آغی نصرت پکو نو دا مہاجرینو خو امام بخاری مہاجر استاز پہلا ذکر کرے انسواری آخر کے ذکر کرے دے دے قبری تے اشارہ کرے دا چه دا مہاجر و فضیلت پا انسوار و باندے زیاد تے ذکر اگا مقدم کرے او قرآن کریم مہاجر پا انسوار و مخی کرے دی والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار رب کائنات فضیلت ور کړه دے دے کہ او الائمه من قریش زمون پیغمبر مهاجر او ابوبکر مهاجر او عمر مهاجر او عثمان مهاجر او علی مهاجر او معاویه مهاجر دے ټولو د دین د پاره هجرت کړه دے نو د مهاجرینو فضیلت په انصار او باندې زیات ته دا خبره مې سر په دې د پاره وکړه نن سبا خلق قوم پرستی پیلا وای او د قوم پرستی په تناظر کې زمون اکابر یادای او د اکابر خلاف پروپاګاندا کوي او بیا سوي و یو ماجر سړی دې زمون په ملک کې فتنه پیلا وای یو سړی دې زمون د ملک نه دی ابل اورز پتا سو اوریدل یو منکر حدیث گستاخ رسول لعن چکم علل کارا علل اعلان د پیغمبر شان کې گستاخی کړي دا
اگر گستاخ رسول زمان شیخ شیخ رحم الله قانی سے پدی پدنامی چه داد بل ملک نراغلی داد بل زین نراغلی دلتا من قراب پی دے امن جوڑی چاچے امن قراب کرے دے اگر دنیا تم معلوم دی اجنسو تم معلوم دی ادارو تم معلوم دی ارچا تم معلوم دی چه دا امن دشمن سوک دے و دا امن دایان سوک دی نو ما تاسو تداوی چه دا قوم پرستی دا الفاظ دا دینا زان اسا تی خیال اوکے دا مهاجر و پذیلت پا انسوار و زیاد تی انسواری الا انسواری جوڑی گی چه دا مهاجر قدردان شی چه قدردان نشی بیت عبدالعیب نی عبیب نی سلول جوڑی گی لوی منافقی چه قدردان شی علی تی انسواری جوڑی گی دا دی وجه نا دا دی خلق و قدردانی اوکے امام بخاری پہلا استاد او زدر تاجیبہ خبرو کم صحابی امام بخاری چھے پہلا حدیث چانا نقل کرے دے حضرت عمر ام مہاجر دے آخری حدیث چھے چانا نقل کرے ابو حریرہ دا ام مہاجر دے دی سر اب بیا سکے تا تا دا دن چارا وستے تا تا دا دن دل ترا رسول چارے دا دن راغلے پکم ترب دے اللہ تو گورے دا قومیت و دا عصبیت دغه فضا مخوارا ہوئی بلکہ دا اسلام و دا شریعت و دا دین پرانا کے تناظر کیوں گورے دا دلائل و جواب دلائل و پا بنیاد خون کئی دلائل و جواب پا قومیت و عصبیت باندے پا دی الفاظ باندے نا خون کئی نا پکار دے زمان دے پلو طالبانو تا توسیہ دا وسیعت دے چه تاسو خبردار کلم دا الفاظ پکلی را نوڑے قومیتونو عصبیتونو دے سارا فضا خرابی گی دا سکاروشا چه غزوِ تبوک کی یو مہاجر سڑے و یو انسواری و مہاجر را اولگے دا انسواری تے سپیڑا ورکڑا بخاری کی تفصیلن تاسو واقعی ویلی دا چه سپیڑا ورکڑا گا انسواری چگا کڑا یا لال انسوار او انسوار راشے نو مہاجرم چگا کڑا یا لال مہاجرین مہاجرو تاسو مراشے دوارو طرف تا حدیث کے رازی صاحب کرام ہوئی پا دیو رس چه رسول اللہ مبارک سمر غصو منگ پا بلو رس دمر غصہ ندے قتلے رنگ مبارک متغیر شستر کے تک سریش و غصہ شا او بیوی داس بدبودار ناری مولا گولی دی دا جاہلیت ناری دی بدبودار ناری دی دا دی وجہ نا دا دا جاہلیت او بدبودار ناری مولا گوئی او امام بخاری پہلا دیس ازت عمر ننقل کئی علماء وی اگا افتح دا صحابہ دی او دا اخری حدیث چه نقل کیا ابو حریرہ نا نو دا احفظ دا صحابہ دے حدیثو تا دو شیزونا پکار دی یو ور تا فکر او نظر پکار دے دویم ور تا حفظ او اتقان پکار دے تدبر بم کے دم پہ امام بخاری کشتا او حافظ دا حدیثو حافظ دا قرآنم امام بخاری دے قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن دا کتاب الدعوات کے چھے ذکر کرے دا زہیر ابن حرب نا او پا ایمان کے ذکر کرے دے دا قتیبت ابن سعید نا التا ترتیب خن دے التا دا خفیفتان اللسان حبیبتان رستا دے او دلتا مخ کے دے اصل الفاظ دا دی ما چھے سمرہ تطبو او تالاش کرے دے امام بخاری رحمہ اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الہم والحزن دا دعا دویش زیب بخاری کے نقل کرے دا خو پدے دویش زیب کی یو رنگ الفاظ ندی پس ہائی سے تو کے الفاظ دا نبوت چھے بالکل برائے راس الفاظ و خیال ساتلے دے امام ابو داود رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ساتلے اگر چھے دگا دعا کما نقل کرے دا اب بالکل دا سے دا چھے دا نور و روایات و کتابون و احادیث و نمالومی گی چھے ترتیب اگر خدے کم چھے امام ابو داود ویلی دی امام بخاری کل نا کل ترتیب چھے کم استاز نے سنگا و ردلے اگر سے نقل کئی کلمتان دو کلمی دی دا خبر مقدم دے دا کلمتان موصوب حبیبتان الی الرحمن اللہ تا دیر محبوب دی خفیفتان علی اللسان پا جب باندھے دیر سپکی دی سقیلتان فی المیزان او دا میزان پا تلک درنی دی پتا اولگی دا چھے طول دا میزان ثابت شو اس دا کلمتان موصوب او دا دریسی پتون دا خبر مقدم مبتدا سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم زمان دا طالبان وی دا کو کلمی ندی دا کو جملی دی نو منگ ورطوائیو چھے دا کلمہ لغوی یا کلمہ نحوی ندا دا کلمہ شرعی دا
کلمه شرعی اطلاق په جملو باندې کیږي دا بیا د پیوشو دا کابر دولان دی دا غی معذرت خوا د طالبانو ته چې دا کومه خبره ما وکړي دا زما نصیحت هم دی او دا د خپلو اکابرو باندې اعتماد وکړي او دا اکابرو اعتماد په دې کې ستاسو نجات دی الله رب العزت دا ختم ستاسو بختور کی دعا باخره کې کو ټول ملګری کې